بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نامہ در رب ذوالجلال قدر منو دا وقت ثوابے ثوابے کی بیا ٹوپے پٹا ٹوپے کی بیا دا اور کوٹے ہوندے کری چھ پنم دا مسلم آباد ہی آتی کی نور رحمان دا دے مالت نبی درہ کشوے دے تقریباً 24-25 سال عمر دے قدر منو دا وادی کھڑے مال بچے دار دے مازغی و دانگلو دا کورا ہوتے دے خام خواب اس پہ کور ودانہ میں انتظار کی پلار ہوں بچی ہوں اور نہ ہوں دا وقت جی دا کور مخام دا غیر رونا ہم ولاڈ دے السلام علیکم سنگ رور خیر دے تاسو نور رحمان رونا میں ہاں او دے داجی دے ہاں قدر من نور معلومات دا دین اخلم او پلک سات کے بدل نور رحمان حوالے سر سمر انفارمیشن دی سمر معلومات دی سر دا تصویر نو سر دا نمبر ستاسو تا ایک دم الگ ساتھ کی منگ سرو سے قدر منو دا روکشو حوالے سرا دا مور پلار بیا سرا بھی اوکار پاتی شی سارا او ماخام صرف او صرف تمبا ساری قدر منو در اوشوی سر تڑلے د تمبے او دور د سارونو خلق پدے کور کے ڈیر دے پدے کی رونا ہمشتا پدے کے مور پلار ہمشتا او قدر منو پدے کے ہاں بچیان ہمشتا او پدے کے یو بی بی ہمشتا دکا چکم نور رحمان لا پتہ شوے دے دا کورا وطے دے دا بچیان ہمشتا دا دو زمن بیتا استخکاری مورا کے ہم دا غشان تصویر ہر ځای کې یو وي اچھا رک شي غم یو پلس شي انتظار شي بس بیا ار سودریږي قدر منو دلته کوم کیسه سم دغه شان ته ها کاکا جی دارا تو ہے چې نور رحمان تقریبا یونی م میاش شو نو پدې کې تاسو سلټون او کو سمند ترډم واره لټون م جی ډیر وک یو ځای بل ځای من راسي کم ځای نه چې لکا جمعتونه دي من راسي د دې کوم زیات لکه شو کو چې یاره سبق وامه نو هغه سبق په جمع من راسي لټولي یو ځای بل ځای می ته پوس کړی دي خو چې ته څه دره کې لاج نه لګي او دي تاسو د تصویرونه تانه تتلې او دي تانه کې می راپور لیکلې تصویر می ورکړې او ټوپه تانه ټوپه لګرا مخښه استان استارور دے نو استان مشر دو کشر دے زمانہ کشر دے استان کشر دے ہاں دارا تو چنو رحمان سنگھ غیب نو رحمان بس دا سے اچانک جی دو اختر پر دو مرض بانی ایک دم بس وت او بس بیا ڑو سپتا ہونے لگے دا او جی او بس دو مزغ دا انگلی ذہنی مسئلہ واسطے ذہنی مسئلہ وت دی روجا کی شوی دا دین مخ کے بالکل سم دم دا دون وقت لگا دا شل شل پنجیش کالا جی کما غتر کڑی دی اگا بالکل سیٹ ہو بالکل اس دا سے سکے سم سم مسئلہ دی روجا کی دا مزغ دا پدی روجا کی دا مزغ بس س پتہ نہ لگی جو اللہ عالم س جل پیو شو نہ چتا گزار خوڑو چتا گرمی و س چلو شو نو کار خو سخت جی دا ار سی سی پائپ دی پیکٹری کے کار کے ٹائل مائل دا سی زنا جوڑائی نو کار خو او سخت نور سره مخابر مخامخ وی او جی او نور خو والله عالم چې لکه مطلب خو لکه وخت زینی سیټ نو پدی روزه کې بالکل خد بس دا څه قسم خبرې کول چې تاسو په پیښه چیرې مازه کار نه کوي لکه دای به دک خبرې کولې چې کله به ما باندې مطلب شک پم کو کور کې خپل به ما باندې به کو پوښې دا شي صاحب خبرې به کولې او نور ډیر قسم خبرې به کولې خو لکه هغه سره خو دو مطلب دماغی توازن دک ټیم کې ایک دم سړې وته او اڑمبے زل بانی ہوا تو روزہ کی نو دری روز دے غیب دری روز دے غیب نو بیا دے کارخانہ کی اشپا کڑے ہوا خپل چکم کارخانہ کی یو شپیل تا کڑے ہوا یو بیا بل جے کی کڑے ہوا آو نو بس بیا پدرے مر اشپا بانی ہو پسی منگ اگر جیدو پڑمبے اور ازم اور پسی منگ دیر اگر جیدو نو ما او خیچے ہو پسی گر جیدو نو بیا چکم دنو منگ تا دے ملا ہونا شو پو کارخانوں کی یو کارخانہ کی منگ سرا ملا ہونا شو نو بیا منگ رالو کورتا دے خپل کورتا ما اور اسو او ز خپل کورتا رالم دے خپل راغه کپل دے خپل بیا را لے چز کورتا رالم نو دے دل تک کٹ کی ناس تو روٹائی تنا سو روٹائی خوڑا روزا ور روزا ماتی ٹیم نو در روٹائی خوڑا ز رالم نو ما ته خبر یو کڑی ما رورا ولی تا داسی کی من سرا دا ما منگ سبت کڑی تا سرا سم سلی کور کی یا س خبر ای کور کی ما تو کا حل ای حل بولا رو باسو حل نہیں نو مطلب یو
سړی یو ته چې ماته یو خبره وکړي نو ته بیا ول حل راو. دا راته اوس وایي چې دی بیا کله په دویم ځل لاړل دا سر ورځ وسټیم مو سټیم لاړل دا د اختر په دویم ورځ باندې ووته او جی د اختر په دویم ورځ سار باندې ووت او بس بیا د هغې نه بعد رسو پته نه دلی پور لاړو پور پور نه دی تلی جی دیوال باندې دنګلی دي او جی او بیا پتہ دی بیا بچو سره سب مینا محبت او گپ شپ او جی خټېټ داس وې او پسې داس ادا ته چې لوډر به روان کده غزه کې لوډر ولاړ دی او بس رو دی بو پسې و داس به پسې جړل چغه به پسې وای کاکا جی بس دغه مسلې دی بچولم ناراضی نه جی تم را دماغ کار پې نه جی اوسا پوری کته د دماغ کار کولم دا بچی بده ته نه یادې ته بچی خود زړه غوخی دی لما دا اړ جاري مو ته دا خبره کوله خو سبا وای الله دې پوه ولا ورکی زما چې کوم رستوري شو دا الله ته پات دا چې چا باندې دا درد مې شيږي چا باندې دا درد دي الله پاک دې ټول ثواب وکړي هغه باندې خدای پاک دا شروع کې هغه دې ولا خدای پیدا دا رس پہچان نه راو دا رس چې خدای پہچان نه راو دا وړو مور هم انتظار کوي هم د قشان انتظار کوي مورا کئی تا دامی دا قشان انتظار کئی یا طول بچی طول خک ارون او رز آمن طول قوم نصب چی کم دے دک کسی تا چونم دے دا خسین اکو کوکا کی دے او دے خود جغت خپا خپا مخکاری کنا دے خود خپا دے کنا دے آز اما تیتا سی آو کن دے دا چپ نا دے والی دا سی چپ چپ دے خرما سر خبر نکی دا والی آو اما جی سا خبری ہو تو کنی جو خواہے دے خپا دے ایو زوی دارې خ خ اما بوت څنګه خیر وره دی وخا الله نور رحمان استاذوی دی او جی الله دې قدمونه دې مان پته لکه واچو امين الله دې هغه ځکه په کار کا امين سرور اختر په دوی مو رزمانی ورک دی په ټول سره خو بس وکم خو خزې سو بچو سبې سکو خپل ته خو بس صبر کوم خو بچو خزې سبې سکو ما دلې مېم نه دې په سترګو باندې اړو خیر خبرې نه راځي وروره بالکل ادا بچی دا نوسی دا وتاوړي وروړي تفوس خوتانم کوي راضي بم نه نه چې نه نه تر تا وای ته سر نه راواله ته سر نه راواله نه به به خپلې یو چپایو او جاړي ته وای پاپا مې کډه کډې دا ما کارخانه لبوځي ترونه ته وای او بس دا خپه دي نو پلار دې نو زما دړو خوخی دي او د دې چې کوم امور د نه خوبم دي ته وای چې شابه سو مال دې پیدا کې دي خوم غریبانو ټول په منډې بیا او په منډې یو ځکه بل ځکه ته پوس کا خپل پر دې هم چې کوم کلی کې یو حال ته خبر خیر خبر دغه کې مدرسې او دا ارڅ په سی ولټولو بس لا خیر خبر لا نه دی راغلی ورو ته باندې خو یو یو شپم نه سبا کیږي دا خو ټول شپه ناس په ټول بناس یې بس صبح کو نه الله تم صبر دی نو الله دا انتین دی موږ باندې راوستي ری خو دې دا دې کې موږ کامیاب کی ورو ولا دې درد او تکلیف کم کا قدر منو تاسو ته بدن الرحمن بایدا تصویر ښکاری دعا کوم د الله تعالی نه چې چې ستین دا سي راشي چې دماغ یې لیک پزیشي او ورته پته ولګی چې بوی تا غوړه مور انتظار کوي غوړه استا خپل خپل کاکیان نور رحمان بوستا انتظار کوي ناشتي غوړه مور ناشتره دا غوړه کاکی خوستانه بغیر بالکل د سره داسې دی چې بیخي چپ دی نه دا کاکیان ستا انتظار کوي دا واری شپ ستا انتظار کوي رونه دی انتظار دی ستا ټوټ کور پته مده قدر منو دا نمبر به هم تاسو ته ښکاري دا چې کوم نمبر دی دا د دې رو نمبر دی مونږ ورکړی دی تاسو ته بخکاري په دغه نمبر تاسو رابطه وکړئ دا علاقه قدرمنو په ثوابه کې ټوپه او بیا مسلم آباد او دا غینا لاپته د خپل کور وته نور رحمان دی چې تصویرونو تاسو ته ښکاري کور پسې په لړزان دی په دې کور کې قدرمنو یو غوغا دی یو ډېر غټ تکلیف دی داسې تکلیف دی لکه سړی چې بالکل مړ شي الله دیو کې چې د انور رحمان کور تراشی او د خپل دورشل تراشی دلته کې کروڑ دی په تکلیف کې دی دا سپینو بپلار دی انتهایی تکلیف کې دی کنو رشتہ دار او بچان دا وړه سویل نشي او قدر مونږ دی کې دنه تکلیف روان دی د دې بیا جبې شي د دې وړو دا چې غږ نشي کولی د دې بیا جبې شي دی کې بیا چرچلا پن نشي دا زیدیان شي او بیا په تیره تیره قدر مونږ کچاري دلی وي عمرام مستو نه درمن مورلا
دغه نور رحمان نو هم غټه خېګړه وي خا ببو دا سیدا چې دا پروګرام چلیږي د نور رحمان تصویرونه هم شته صحیح ده ستاسو دا خبره تر دې په دې کې یو نمبر دی هغه پکې هم چلیږي دا وخت نور رحمان چرته دا پروګرام ګوري نو ته تصویر غواړي غواړي نو بس نور رحمان ته وایې یزویا خپل کور ته راشه زویا خپل بچو له راشه خپل خزه له راشه بچي من پرې د خپل بچو له خپل خزه له راشه زه به خپل نورو سره څه وکم خپل بچو له راشه بچي خبره باندې خپه کېده چې دماغ به ساه شول به ته مراد ما په بیرانه وختله دماغ به ګډوډو بس سر باندې به لاس کې اوس مورې ما په سر سر مازغرانه پریوزي سر تکلیف ہوتا ډیر زیات زه ارا بش ان شاء الله تا وته وینو کړه او ستا خبر بنه غورځي ښا خبر الله پاک ستا سر ډیر خو کی امين ثم امين خاص ویل غواړی ته سي بس چې مونږ خو یو چې بس خپل کور ته راشي او دا تصویرونه او لمبارې دا غشي او په خیر خیره دی خپل بچو له راشي ټول کور واري او کس چې تکلیف کړي او ګرځي ورپسې مونږ دا ویل غواړی چې بس مونږ او خې چې دې کور ته راشي په خیر خیره دا واړه بچی دي څوک کله سوی او کله سوی خلک خبرې کوي مخ کې شه بچی سوی سوی ګرځې دي او ډېر ګرځې ایزی والم تصویران ورکړل تاړه کې مو تصویران ورکړل تاړه ځکه کې مرکلي تصویران ټول تصویر غواړې دا وخت ته وګینی ته تصویر غواړې بس الله دې بچو لرا ولي نو تاسو سوي نو دا وخت کې شي هغه دې مال کارو کی او چته ناستي یا سو پته دا ویډیو خو چې بای رونه دې یادې نو ته تصویر غواړې رونه بس الله دې کور ترا ولي دې بچو لرا تاسو په کور کې حالت سره دلته نن سبا تر سوچ هغه به در کښوي تر اوسه پورې سفه حالت خو خراب دې ټول وای بچي ستام رور دې تر زوی مې راځي دلته کې څه حالت ته چې دې کور ته کله کله راځل نشي جی ټول خپه خپه نو بس او جی سکون نشته بس ټول خپه ای او جی کاکا جی ستا دا نمبر چې دینو دا ما ورکو ٹھیک تا مبارک ته خپل نمبر مونږ ته وصل کیام 0312 15 74 239 ستا څه نمبر ته 0315 98 8715 ستاسو دواړه نمبر په دې پروګرام کې چریږي ها کاکا جی ان شاء الله العزیز ستانو رحمان بکور ته راځي او بیا لکه بیا ما خبر کوي ګوره خان غم له خو میرا غواړي نه بختو مال هم بلډ پريشر وګورځو خو چې کله ګوره راشي نو بلې خوشاله کما ما ته چې صرف وای چې بس هغه کور ته راغی زما بلډ ریکس په سکون شي خان دومره جون به زمنګ یې یا بنای دا دای شانات من چریم نشو دا کولی نشو پورا کولی امين تاسو اسو ته ویر غواړي وای جی نو رحمان د خپل بچو له راشي او مونږ ټول داسې یو چې مړې نشته او جړاشته او دا د ټول عمر مړې دي چې دا شروع کې نو مونږ له ټول عمر دغه غم دی او دغه غم دی او چې څوک هم روک دی الله پاک دی راولي او الله پاک دی پیدا ډېره مهرباني کاکا جی الله دې راولي الله دې راولي ډېره مهرباني صرف دعا ښه اور ته کولوکا دا د نور رحمان د کور هغه درد او تکلیف په دې کور کې ټول وګړي چې د کم درد او د کم تکلیف سره تړلې دي تاسو قتل قدر منو د نور رحمان تصاویر او دغه نمبر تاسو تخکاری د ثواب ایټو په او مسلم آباد مالت ته د غیو سیدون کې نور رحمان ته مې چلکا خدای دې په خیر کا الله دې په خیر کا دا ټول ستا په تم دي دا بچیان ستا ته په تم دي یو تو سره ستا په نوم ناستا ستا په انتظار ده یو مور کې چې پړو سورې دا ستا انتظار کوي یو پلار چې غم ځپلې دی او د غم مغرې په سر پروت دی ستا انتظار کوي نو کو لګ دې په بدن کې سوشي او لګ دې مازغه کار شروع کی نو په سکندونو کې ځان کور ته رسوا ډېر تکلیف دی په یو کور کې الله دې په خیر راولي.